درانه خدمت کې حاضر ما د مرغوز وړنه پرون ماسخوتن مرغوز وړن کې یو داشن یو واقعیا را په خشوی راځي لامل چې کوم دی وړج نه دریم کاله درې کاله سلور کاله د عمر او په ډزو کې لګیدل دا دغه ډزې چا په وس نه دی کړی دا چونکې د واده خوشحالي و ظاهر خبره زمونږ په ودونو کې زمونږ په چاپیرشال کې چې کله دا قسمه ودونه وي خوشحالۍ پکې خلک کوي خو زمونږ د ډیرو صدونه یو روایت را روان دي اگر چې ډیر کبھی عمل دی ډیر غیر رسمی عمل لے پاگی کہ منگا چکم دا زوانان خلیق نہ پکے ڈز کئی نو پرون چکم دے نیک نام یا حسین علاقے نہ دل تک یہ جنگ جرا لے ہو گئی ڈز کولی اگر ڈز پ دوران کی امور او یو لور ور سره چکم دینو اگر اوڑ کی دل دوڑ پ ڈزو مور کئی اللہ بچ کڑی دا اللہ دی ول صحت پر کی دا ٹول جرگا ناس سره دا خلق راغل نے پختانی دی دن اگے علاقے دی زمنگ مشران دی زمنگ عزیزان دی خوزو سلام کوم دی روڑ تا چ اگر کم دے دا خپل بچی چکم وینران وغه خون بہا ماف کڑی دا قاتل ماف کڑے خدای ریکویسٹ کڑے ضرور تاس ہوتا چ مہربانی او کئی دا آئندہ پارا د خدای رسول ته وګوري د چا کورونه په خپل خوشحالو کې مو جاړوي او د چا کورونه چې کوم دی په داشن خوشحالو کې باغی باندې ماتم مراولي خپل خوشحالي هم تاسو نیمګړي کوي خپل خوشحالي ظاهر خبره نن چې کوم واده ونه نامه شران به هلته ناسو خلکو ته په خیرانی وي خلکو ته به ډوډۍ چولي روټۍ به ورکولي به به ګرځوري هغه خلک نن دلته بجرګو کې ناشته نو تاته سلام دی الله تعالی حوصله بلند کی او الله دې په دغه صبر باندې ردی تعالی نعمت البدل لرکی انسانانه مونږ ردی هیڅ څوک د قیمت نشي دا کولی خو بیا هم تاته سلام دی چې تا دې جرګو جرګې چې کوم دی مخ او قاتل دې معاف کړی دی او هغه کس چې کوم دی بېشکه ستا سره نه دښمني وه نه سزاتی نه دو خو بیا هم په دغې غم کې ستا شریک وو دغه ټول ستا په دې غم کې شریک دي الله دې ستا کور ورله صحت ورکړي ژوند ورکړي په دغې موقع خلکو ته څه پیغام ورکړي چې رچا له وجې چې کوم دی دا شان کور نه ویجاړېږي دا د ډزو د وجې او چې راشي دلته نو راشي ښه په روغ صورت باندې ښه په صحیح طریقه باندې روان شي ډزې ډوزې مه کوئ او چې کوي بار حال نو بیا هم داسې ځای کې کوي چې کورونه لري نه یې کورونه نو دا دوی کړي دي زما د کور مخې ته د کور په منځ کې چا خبره شي کړي دي استاد هغه وړه چې کوم وفات تلته دی معاف کړي دا ما معاف کړي دي پی سب الله د الله په نوم می دا معاف کړي ډیر زیاته مننه نگران مینوالو د خپل مزدور کار دی بلاکونو مزدور کې ان شاء الله د سره مونږه وګه په ګولاړو د دې علاج د دې مالجه د دې د ټلیفون نمبر بم زور کوم چې څوک د سره رابطه کول غواړي په دقیق هم کې د سره غم راضي کول غواړي شریک دل غواړي نو بالکل ان شاء الله دا کولی شي د زمونږ ورور دی مسلمان ورور دی او دا غینه مخ کې دا زمونږ د علاقې د دې مشرانو چې کوم د ځمداري ده چې دته چې کوم دی انصاف چون کې د قاتلان معاف کړي خو بیا هم د سره ولاړی دل ستاسو ذمہواری ده ګران مینوالو تر بل پروګرام پر خپل کوربه امیر یوسف زیلی ورته اجازه پوله الله مسپارم د الله په نام ارګس را ګولو.